له ځنګله ووت په ځان ننوته بد جهنم ته انسان ننوته هلته پر لارې بني آدم روانو دلته په سوړي حیوان ننوته هلته په لارې بني آدم روانو دلته په سوړي حیوان ننوته قیس به له کوره حق حیران ووته بیرته به کور ته حیران ننوته ما د خپل 14 کلنۍ یو نظم راوړی تاسو ته یې ډالۍ کوم قدرمنو استادانو ته دې ډالۍ زما به دومرې پښتنې خورکې زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم زه دې د کوم یوه نه حق وغواړم زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم پښتنې خورې ښایستې خورې وړې خورې چې خفه نشي چې ازار ونه کړي یوه خبره کوم د ماشومتوب نه لا بدبخته وې ته ستا بدبختي دا وه خور چې د پښتون په کور کې وزېږېدې ستا بدبختي دا وه خور چې د پښتون په کور کې وزېږېدې ته خو پوهېږې که نه ته خو پوهېږې که نه د پښتانه کره چې لور پیدا شي لکه په ده چې د مرګ زیری وشي لکه په کور کې چې مړی وشي خورجانې ستا پلار هم پښتون و که نه هغه هم ستا د زیږېدنې په ورځ هیڅ خوشحالي ونه کړه ځان یې خفه که لاړ ځان ته یې بهانه پیدا کړه چې زه زوی نه لرم میراث به شمه نو د دوم واده هوس یې وکړه ته یې هملته په زانګو کې ګرانې ځان ته بدله کړې زما به دومرې پښتنې خورکې زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم زه دې د کوم یو نه حق غواړم زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم پښتنې خورې ښایستې خورې وړې خورې لږه چې لویه شولې د خدای نظار شم خدای دې مور واخیسته بیا د میرې په پنجو ورغللې مور د میره شوه پلار پلندر شو درته که به دې لږ په زوره هم وخندل په تا یې 100 دانې یاران تپله که به خفه سر په زنګون کېناستې بیا یې ویل له کوره ځان پټوي ستا غم شریک په کور کې نه و خورې د ټولو خولې به ستا په لور خلاصې وي آن د وړو به لا ټپسارې وې ته زما به دومرې پښتنې خورکې زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم زه دې د کوم یو نه حق وغواړم زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم پښتنې خورې ښایستې خورې وړې خورې لږه چې رویه شولې بیا به کېدې ستا د واده خبرې ما ویل زه له دغه بنده به ازاده شي خوشحاله به شي لاړې واده شوې زه خوشحاله شومه ما به دې هیڅ په اړه سوچ نه کوو خو اوس چې خبرېږم او د دې کور کلي خبرې اورم چې د خسر په کور کې هم خوشحاله ورځ نه لري کله د سر کله د پزه کله خوله ماته وي کله د سره لاسونه وي په سره سیخ داغلي کله د ملا تغمې وي زه د قربان شمه بلا دې واخلم ستا که په ملا تغمې دي زما په زړه تغمې دي ستا که په لاس پراته دي ډېر داغونه زما زړګی داغ داغ دی زما به دومرې پښتنې خورکې زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم زه دې د کوم یو نه حق غواړم زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم پښتنې خورې ښایستې خورې وړې خورې چې خفه نه ازار ونه کړي له ماشومتوبه لا بدبخته وې ته ستا بدبختي دا وه خور چې د پښتون په کور کې وزېږېدې چې د پښتون په کور کې وزېږېدې ډېره مننه